ډېر ماشومان داسې دي د کورونه اوزي بار ته څه خو داسې په کور کې شته او د مور د چک د لاندې د مور پلار د چک د لاندې دي هغه سکول ته ځي هغه یو انسټیټیوټ ته ځي یو ادارې ته ځي بیا هغه راځي بیا که تاسو وګورئ سبا د ماشومان یو شیډول ډېر ټف جوړ شوی دی چې کوم ښه کورونو خلک دي سکول ته سکول نه پس راشي ټیوشن سینټر ته ټیوشن سینټر نه پس تلا سپارې سبق لو بیا کور او بیا اسټډي وغیرہ خو ډېر ماشومان داسې دي ډېر ماشومان داسې دي چې هغه بدقسمت ہے ناول خوشی ہم جتا سو پدی باندې مخبل ہوتا ہے چې ایجوکیشن سو مزوری دی کفر جگہ کم ماشومان کورن والا ماشومان کل کم ماشومان ته ایجوکیشن تنه لیگی او هغه دې بیا بار لیگی لګیا دې مستری خانو ته لیگی کارخانو ته لیگی چته دکاندار ته لیگی چته کباړ غوندو لپاره بار لیگی لګیا دې چته خیر غوستو لپاره بار لیگی چته بل سو مزدور لپاره بار لیگی لګیا دې دغل ته د معاشره د سٹیټ او د والدینو سره ذمہ داری جوړیږي ضرور صاحب ډیر مزدار کوشچن تاسو کو فدا سے پدی باندې ډیر ښه خبرې وکړي زبا هغه کنټینیویشن کې وځي یو دوه خبرې ایډ کما جی ټول نه غټه خبره دادا تعلیم حواله سره جی ایو مشهور کہاوت دی کنه جی چې پڑھ لکا مور مون تراکا او پڑھ لکا قوم مانواله قوم مانواله صحیح ټولو نه غټه خبره دا ده یو پنځو کالونو نه خو زه پخپله او تاسو به یم اورې وای ډای کروڑ بچه چې دي هغه ما سکول دي اوس هغه ډای کروڑ به خدای شته چې اوس تین کروڑ ته به رسیدلی ځکه چې دا تقریبا شپږو کالونو نه مونږ دا خبره اورو جی جی چې دو نیم کروڑ خلک دا ډېر مخکې یو سروې شوی چې کچھ دو نیم کروڑ خلک آؤٹ آف سکول ماشومان سکول نه بار دي خیبر پختونخوا حوالے سے کم وګورو 4.7 بلین بلین 4.7 ملین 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 47 لاکھ لاکھ ماشومان 47 لاکھ خلق خیبر پختونخوا کې د آؤٹ آف سکول د دنیا کوړه په پاکستان کې او هغه به اوس هغه 47 لاکھ چې دی هغه به استادات کم زی تر رسیدلی یو طرف ته خو دا خبره دا چیز دا کم تاسو لکه تاسو یو اوریدونکو هم دا کوشچنو کو چې یو ماشوم کور کې پاغ باندې کله دا پریشر راشي کنه چې ته به بریډ وینر وې ته به دې کور ته ګټې وټې والا زه به تاسو ته دې هغه کې یو ورکوټه شان مثال درکم 2018 کې مونږ تیر شوی ممبر سه بو خدای دې وبخي اوس وفات دی یحیی صاحب هغه یو ځل وې چې داسې بوکو چې دا کم په دې پیښور کې اوس لکه مونږ کې پی کې کې چې کم یو سیمپل پیش کوو کنه پی خبر پیش کوو جی بالکل نو پی خبر کې به تاسو وګورئ په هر اشاره باندې ماشومان ولاړی او هغه څه کوي خیر غستون کې ا بریډ ویننګ هغه دی کنه الټ الټیمیټ هغه هغه دی کور کفیل دی کور لپاره ګټه اوس یو طرف ته مونږ دا اول اول هغه کې ذهن کې دا خبر راځي چې دا د سټیټ ریسپانسیبিলিটি دا واقعي دا د سټیټ ریسپانسیبিলিটি دا خو زه هغه کې یو تاسو ته یو سیر چې چونکې ما خپله په دغه سیر باندې دا ما مخکې دا وه مونږ هغه ځنه ماشومان اوچت کړل مونږ وی چې دا ماشومان مونږ راولو دفتر ته دې ماشومان نه مونږ ته پوس کوو چې تاسو کم ځین راغلی یو کیس سټډي شان مو جوړول ولې راځي سو جدا یقینو ساته چې پاغي کې خو چې کله مونږ ماشومان کله دفتر ته راوستل نو سلور پینځه داسې کسان رالو چې هغه ان نون کسانو او پلن کروزرو کې رااله او وې مون خبر شوی چونکه داغه کنیکټیویټی خود دی خلکو ډیر زیاتې مون خبر شوی چې تاسو دلته ماشومان راوستل نو دا سې وکي چې دا ماشومان مون ته حواله کړي مون به د دې کېر کو ها او دا په دې دوران کې یعنی مونږ اغزی نه اوچتول او خپل دفتر پورې راوستل په دې کې به میکسیمم 25 منټس لګیدل یعنی 25 منټ به لګیدل دا اغه نتورک دومره تیز او اوس بم وی اوس هم چون کی روان خودی دا کار روان دی بل ګوس بنورم خوشی وی اچھا مونږ دا سې وکړو چې مونږ ویزا مونږ چون کی د خسر سره اغه نو چرته مخ کی داسې حالات سره مونږ ور کړل چې ور مو کړل یقین او ساته په نیکسټ ویک کې زمونږ چون کی ممبر سه براتلو اسلام آباد نه په نیکسټ ویک کې چې هغه راغو ما ته وایي چې یار رضوان ما خو هغه ماشومان حاجي کیمپ مخې ته وکتل زه بدل کړو هلته ولاړو مالخه اچھا
مونگ ال تہ چون کے کیمرے نوی لگی دلی مونگ ویشی مونگا گاڑو نمبر چیک کڑے وای کم اس کما کسانو نمو خو مونگ ویچ دا چون کے دون ایلیٹ خلق رال کنا سفید پوشا خلق رال دی بو کی دیشی چاور تویلی او کی دیشی ای مونگ کتلی ویشی مونگ دور او چتول او اغه اغه چون کے راختل نا او مونگ ما بوزا او زنان مونگ بیا را وستل چی بیا مرا وستل دا خبر لک زک تاسو ٹیم علما چی د دی زموار مونگ والدینم یو بطور معاشرم یو بطور اسٹیٹم یو مون چې کله هغه دوباره راوستل درې ماشومان هغه ماشومان مونږ وی چې دی ځلې دغه شان نه کوو داسې کوو چې دا کسانو مونږ کورونو ته پوس کوو چې آیا دا د څنګه کورونو سره تعلق لري یقین وساته چې مونږ یو کور د هغه والد صاحب اوس پورې ما سره کانټیکټ نمبر هم شته هغه ماشوم بیا مونږ سکول کې هم داخل کړو هغه اوس شکر د الحمدلله ښه هغه دی اغه پیخور په سیټي هوم کې دا غ خپل کورو او اغه بدا کار کو چونکه اغه کم گینگ دی کم دا گروپس دی کم دا باقاعده د دې ټیکیداران وی او اغه چې دا د دوی بیا اغه کورونو نه راغ کی د دې ته بیا ورځي خپل ډیډی ملاویږي دا غي والدین ته پورا سیستم طریقه کارو مونږ اغي تورلو بیا مو هغه والدین را وستل چې د ظالمانو یو خدا سی وی چې په کور کې بالکل ست طریقه نه وي اوس یو طرف ست د دې دا رائټ والیټ کې چې ته دا کور نه وباسلای د کور ماحول نه دی محروم کو بل تا دا غي د سکول ګوینګ ماشوم دا غ سکول دی هغه کو اغي نه علاوه دا په دې ورځي پیوی ورځی کی د دې سونه رائټ والیټ کیږي د تنه صحیح خوراک ملاویږي د تنه صحیح موسم ملاویږي د ای سم نشتا او او بس هغه هغه شان بور شان به یغشته او یو ورکوټه بوتل به بس چې سوک به اشاره باندې ودرې دل به شیشه صفه کا او چې الله سوار کا او سوک بس دغه شان نو دی زیمواری چې دی کنه دی زیمواری چې دی کنه دی زیمواری دا اول اول د والدینو دی بیا په معاشري کې لکه اوس مونږ د خپل ځان ته وګورو کنه کېدای شي زما په ګر گاوانډ کې داسې یو څوک یو ماشومی کنه چې زه هغه افورډ کولای شم نن سبا خو زه چې کی پی کې خبر خبرو کو کی پی کې چې کله نه دا تیر شوی ګورنمنټ او دا اوس چې کم ګورنمنټ دی دی په کی پی کې په ایجوکیشن باندې ښه اوس هم ډېر زیات گنجایش دی ډېر زیات گنجایش دی خو لکه دی په ایجوکیشن باندې کار کوي سکول ټیچران یې هغه کړه مخکې خو به سکول کې ټیچر نه و نو ماشوم به که سکول ته لامړو نو هغه ته هغه خو مونږ ته بطورې مور پلار بطورې معاشرې بطورې داسې ادارې لکه کم ادارې کې زه کار کوم اوس په کی پی کې کې ظهور صاحب تاسو د ناظرینو په هغه تاسو په دې هغه وساطت باندې زه دوی کی پی کې کې هیومن رایټس باندې 13 ډیپارټمنټ کار کوي سرکاری لیول باندې پاغه کې نیشنل کمیشن فار هیومن رائټس ته شاغه کې زمونږ کی پی کې مونږ کی پی ګورو مونږ فاټم ګورو ایکس فاټا چې کوم ورته وایي دین علاوه ډایریکټریټ اف هیومن رائټس ته په ماشومانو باندې چایلډ پروټیکشن اینڈ ویلفیئر کمیشن دی په وومن باندې کی پی سی ایس ڈبلیو دی خیبر پختونخوا کمیشن آن د سټیټس آف وومن دی آر ٹی آئی چې دی رائٹ ٹو انفارمیشن کمیشن دے آر ٹی ایس دے رائٹ ٹو سروسز کمیشن دے لیبر ڈپارٹمنٹ دے امبرس پرسن چکم حراسیت چکم دا خزو ورک پلیسز باندھے چکم کار چونکہ تاسو دا زمونگ اکثر خبر دا سی چمونگ کوشش دا سی تاسو وی چې کم گریلو خزی دی چې غم پی پوشی کنا کار زی باندھے چې کوم خزو سره د هغې څوک یعنی څوک هغې ته په بد نظر ګوري یا هغې باندې اوازونه وباسي یا هغې چې کوم فرض کوه یو ځی کې کار کوي نو هغې اداره ده فیډرل ادارې دلته دفتر دی په پېښور کې او پراوینشل خو چونکې ډېره د بنګه ښځه ده رخشنده ناز چې ډېر دې نه علاوه چې کوم د ښځو د زنانو د انهیریټنس چې کوم د هغې جایداد کې کوم حقوق جوړیږي هغې ایس پر ایکټ دې سره پاور دی دی میډم رخشنده ناز چې کوم امبرس پرسن سیکرټریټ دی دغه شان لیبر ډیپارټمنټ دی نو دا 13 ډیپارټمنټس دي انسانی حقوق حوالے سره او دا ټول ٹیکس پیئر په پیسې باندې مونږ ته تنخواګانې ملاویږي مونږ ریسپانسیبل یو دی نو مونږ
سٹیٹ چې یادو مونږ سٹیٹ ادارې یو مونږ به اول هر انسان کا هغه پلار مور دی کا هغه معاشره ده کا هغه د هغې محله ده او زه تاسو ته دلته یو بل دا چونکې مونږ وایو که نه اسلامي جمهوری پاکستان دی کې زیات رول چې دی هغه د ممبر دی منتخب ممبر کلا کلا چې جومات کې ممبر باندې مونږ مونږ معاشره پختون چې کوم پټان کلچر دی مونږ ډیرو غټو خلکو خبر هم نه اورو خو چې ملا صاحب مولانا صاحب خبرې ته مونږ ډیره توجه هم ورکوو او په کار هم ده چونکې هغه اسلامي پوینټ آف ویو سره زمونږ یو رهبر دی امام مو دی هغه به هغې ته خدای علم ورکړی دی نو که چېرته مونږ هر انسان به طور معاشرې یو فرد به طور مور پلار به طور ممبر میراب ملا یو عالم یو زمونږ غوندې ادارې معاشرې چې کم این جی اوز دي کم سیول سوسایټي دی ټول خپل خپل رول ادا کول شروع کړي نو انشاءالله د دې تدارک به وشي که دا خپل رول نه ادا کوي او زه خپل ادارې په هغه باندې بلیم کوم چې نه دا د دې کار دی هر کار چې کم انساني حقوق دي زموږ نبی صلی الله علیه وسلم هغه خپل انساني حقوق د ماش د زنانو د خپلو ښځو حقوق یې به پوره کړي دي د هغې چې کم مونږ کې ټولو نه غټه خبره چې دی که نه هغه برداشت چې دی هغه ختمیږي چې دا کم مخکې فدا صاحب کومه خبره وکړه که نه د هغې چې کومه سمری ده که نه کومه خلاصه ده دا دی چې معاشرې کې ورځ په ورځ هغه چې دی احساس کمی را روانه ده او برداشت مونږ حد درجې او که چېرته دا مونږ د دې تدارک اوس ونه کړو لکه څنګه مخکې فدا صاحب خبره وکړه چې اوس هم یا ټایم شته ځکه چې مونږ ټایم خو روان دی که مونږ اوس د دې سیزونو هغه نه وکړو نو کم را روان نسل دی دی او دی کې بیا زیات چې کم ریسپانسیبلټیز دي آ زمونږ د تعلیمي ادارو دي په هغې کې ټیچرز دي یا زمونږ چې کم سپیشلی چې کم سلیبس دی اوس هیومن رایټس حوالې سره په کار وو چې یو مکمل یو سبجیکټ وای چې هغې کې ماشومانو ته ورکوټي عمر نه دا هغه وه چې اوس زه یمه که نه زه به تاسو ته خپله خبره وکړم چې ما ته 2016 نه پس ډیرو سیزونو پته ولګېده چې دام د انساني لکه زه به تاسو ته خواجه سرا خبره وکړم دې خواجه سرا ته مونږ معاشرې کې څونه په کم انصاف په نظر نه ورته ګوري انسانیت مارجن هغې ته نه ورکوو انسانیت مارجن هغې ته نه ورکوو چې دا یو انسان دی که نه نو چې ته یو انسان ته د انسانیت مارجن نه ورکوې نو زه به ته به هغې اسپیکټ دې نه علاوه چې کم اقلیت دي زمونږ دا دعوه کوو چې مونږ مسلمانان یو زمونږ چې کم خوږ نبی دی صلی الله علیه وسلم هغې چې کم د ماینارټي حوالې سره کم د هغې ارشادات دي کم د هغې فرمودات دي کم هغې په دې سیزونو باندې زور ورکړی دی مونږ هغه چې دی هغې ته مونږ کم کم نومونه استعمالوو او به طورې معاشرې یو فرد ډیر ایجوکیټډ کسان هغې ته قسما قسم نومونه علي چې ما ته اوس خپل ځان ښه نه ښکاري چې زه هغه نومونه دلته استعمال کړم نو دا ټوټل سیزونه چې دي دا چونکې تعلیم کمی ده او بیا تعلیم چې کم خلک تعلیم یافته دي هغې کې چې کم مین چې کم انساني حقوقو باندې کم کار کول پکار دي مونږ ته به طور معاشرې به طور ادارې به طور یو فرد به طور مور پلار په دغ شي باندې زور پکار دی او چې کم هغه کې چې کم مونږ تعلیمي سلیبس دی چې مونږ په هغې باندې کار وکړو او بالکل او مونږ سټیټ ادارې یو چې مونږ سټیټ ته هغه ورکړو هر سیز که مونږ په سټیټ باندې واچوو که نه نو بیا به دا کار نه کیږي لکه څنګه اوس فدا صاحب د این جی اوز وال ډیپینډنسي خبره وکړه که نه چې مونږ هر سیز وایو چې دا به هم راځي دا به هم راځي لکه اوس صفایي دي که نه مونږ کور صفا کړو خپل ګند خپل کور مخې ته وغورځوو چې دا به راځي نو هر لکه تاسو وختي هغه د ګټې خبره وکړه نو دغه شان هر کس که یو خپل ذمواري جوړه کړي او دا چې کم سوشل میډیا کم هغه دی هغه مونږ بجای دی چې تنقید دې پاره استعمال کړو په دې طرف ته هغه وکړو چې یو مونږ ښه هغه وکړو زه به تاسو ته خپل مثال درکړم اوس مونږ علاقې کې زه چونکې ډیر
آؤٹریچ علاقے نہ ٹانک نہ تعلق تھا منہ پہ علاقے کی وہ سیلاب رہا ہو نو اگر سیلاب کے چکم التا معشمان و کم حالات ما اقتل ما پریکٹیکل التا اگر داغی زندگی دا التا زنانہ و چاغی کم حالات ہو اور قسم آغی سرا معاشرہ ادرے دا لگا یو عذاب ہو خوچ سنگا معاشرہ آغی سرا ادرے دا نو اگر وائی کا نا کم کور کی چی مڑے اوشی کا نا او زمون معاشرے وال خلق غشی او غی سره کفن دفن نو اغي نو داسی ژوند چي دي کنه دا مون هر چاته احساس پکار دي او کوشش پکار دي چې هر یو کس خپل ډیوټي پورا کی نو بیا به دا حالات ټکیږي. ډیره مهرباني رضوان الله شاه صاحب.